السلام عليكم. دانش تنس كل دولة نيدلاي برسلاي ولا اسي شو ده برسلاي وندر ريكا وندر كاو. يلا لا اتو ده دانيالا ها دانيالا كنت نجو ها كنت نجو تو نيدلاي رچي بس کا باندې کوس باندې کا ستر سره یو سکول دنه دلا یو غیر له زور په سنا یا سری جان سره پټه یا سری خور وخت پټي شه دور دوم دور دا دور دوم وخت په پټه دور دوم وخت په بلا ولې په خطر له هغه ولې دا چپل هم فروکې وش دا دا وش دا دا ولا کنه چاولا دا مشتاکي مشتاک سره ودا دوت دوره نو څه دوره پیا سره دا ډیر شکري زار وخت سکول نه پټ یار وخت به پاپو زو تکړه و پاپو څنګه غلا تا و بنن لا زنه نو کړو ترا دې پیک ور وکړو چې غلا دا څه به تر تلګر ترا دې مو سکول ور کالي یا سره ترا دوره وخت ته دې څنګه کا شکتا نو زه بیا پوتې بس دې مخه شاه